مسلم شریف کې د محمد صلی الله علیه و سلم یو دوا روایتونه دي ناشنا جابر رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې یو ځلی یو غلام راغنو نبی صلی الله علیه و سلم ته وی چې ته خاطر رضی الله تعالی عنہ تخیر او کبه ورته زی او د اور سره دې دا خاتم رضی الله تعالی عنہ د پیغمبر علیہ السلام مشهور صحابیو دا هغه صحابیو چې هغه خط لیکو هغه چې مکه فتح کيده او یو زنانه له خط ورکړو او چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته الله خبر را لېګلو چې دغه سه خط روان دی مکیتا نو نبی علیہ السلام بیا درې صحابه کرام لې غليو چې دا خط دا غزنانه نه واپس کی کما زنانه چې دی خاطب رضی الله تعالی عنه لې غلا او خطه ولا ورکل نو د دا غولام دا فریادو کو بعد وختانو کارانو دا غلامانو فریادیانی نو داسې وي چې دی بدو زخت دی نو پیغمبر صلی الله علیه و سلم هغه غلام توی چې نکنه دا تاریخا او نه وي وہ تو فرمائل کا ضبطہ لا خلو دروغ دروی دی خاتب رضی اللہ تعالی عنہ صحابی دے, دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مر گرے نبی علیہ السلام سرے سر جہاد کڑے رے نبی علیہ السلام سرے ناس تکڑی دا نبی صلی اللہ علیہ علیہ وسلم سر درس کی شمولیت کڑے رے آو نبی علیہ السلام سر پب بدر کے مر گرے ہو وے دروغ دی وے دی جهنم تنزیولی فانه قد شهد بدرن یقینا چے دے شامل شیو د بدر په جنگ کې او مها صحابه سره نبی علیہ السلام سره د بدر په جنگ کې دی او الحدیبیه او په حدیبیه کې مو نو معلومه ده شوا چکم صحابه کرام دره سوا د یارلس نبی صلی الله علیه وسلم سره د بدر په جنگ کې مرګريو او شریکو اغه صحابه کرام معاف دي اغه بخلی شويدي اغه جنتيان دي او دغه شانتي اغه پینره له 100 صحابه کرام چې قران پاک کيمدار اغلي دي چې لقد رضي الله عن المؤمنين اذ يبايعونك تحت الشجره دي اغه حدیبیه کې چې نبی صلی الله علیه و سلم سره بیعت کړو لوذ یې کړو ذل ذری صحابه کرامو نا الله رضا دې نو چر ازاده نو الله بديل عذاب نور کوي الله بديل جهنم نور کوي نبي صلى الله عليه وسلم هغه غلام ته زوره نوکړه مالوم ندی پکار چې له وسړې ته وېم چې جهنمي دي دا دوزخی دي دا کې یو سړی کافروم دي کافر نو ته پ یقین سره دانه شویل چې دا جهنمي دي ولي کده سبا بل رديمان ورې تاته سپاتره تا دا کابو سفيانه سوره زمانہ کافر پاتشو دے کا په پا مسلمانانو باندې حمله کړی دی د پیغمبر علی سلام خلاف جنگ یې دله دي خو په بدر کې هم د مسلمانانو خلاف ولاړو په خندق کې هم د مسلمانانو خلاف ولاړو په اراموق باندې لیکن یو سړی د دانش ویل چې د جهنمی دی ویل اغه ابو سفيانو چ مکافات حشان غیمان وروړو اغه نبی علیہ السلام صحابی شو اغه نبی علیہ الصلات و السلام مرګرتیا کې جهاد نبی اګول او جنگونه د الله د بارکولو نو نبی صلی الله علیه و سلم اغه کستو چې دا موایچ جهنمی دي دا بل حدیث ته تقدیر بارکه دي تقدیر کې لموندا خلک ډیر غلطیږي دی وې وې ده خو لیکلی و چې دا پلان کې به دا ګناه کوي نبی ا دې ګناګار پسه شو د هر ولي کلي او چې د به د امړې کوي نبي ادي ګنانګار پسې شو دا خو د مخ کنه لیکل شوی وکنا چې دا سره به ځان مړ کوي نه د خو بیا ګنانګار نه رې د ځان په جلو باندې نو په دې ته پويګينا دا د لیکلو د وجه د ځان مړ نکو دا د لیکلو د وجه د امړې و نکو بلکې د د د مړی کول د وجه الله لیکلو کړو د د د ځان د وجلو د وجه الله ته پته چدل به زسر سترګي ور کوم اختیار به ور کوم الله سره علم د غیب او د الله ته پته دا لکه مثال دا سره ستا په کلاس کې ټول کینالایق ما شوم د چاغله ټکه نه ورزی او تدی زویلې کې دا مثال عبد الله نوم یې دی عبد الله بپیل کیږي عبد الله پیلو وس امتحان راغی نتیجه رااله عبد الله پیلو دا ستاپ دی لیکلو پیل شو نا نا د خپل نالایق تو پیل کړه ری تا ته چون کې پتاوه د پیل کې د نزدکه لیکلو کړه الله پاک تپات دا د دا الله دانښکني متدار یو سړی ځان نمړکاو خو الله لیکل کلو کله باندې مجبور نه نه الله تپه تا چ دې په خپل خخه په خپل اختیار باندې په خپل واک باندې په ظلم باندې ځان وجنی نو زکه الله د لیکل کلو لکه مثال یو صړی دی هغه اسلام آباد تزی او زدل ته الیکم چ دې په موټروېزی او هغه بیا په موټروې باندې لاړ ریشا نو دا زماده لیکلو د وجي لاړ نه هغه اسمتو اگه په موټروه نو مالیک له کړ دا مطلب په دې خبره پوښوي اغه په موټروه باندې ته نو لیکل ما وکړو اغه دې خلقو دا ځان وجل یا بل وجل دا خو الله ته پټه وا الله سره علم د غیب دی او دا د مسلمان شریف یو روایت دی د عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنه چې كتب الله مقادیر الخلائق لكل دي الله پاک تقديرون ادم مخلوقات د انسانانو د پيرانو د غوانو دا چې سو ته پیخيږي دا ارسا لا پاک لیکل دي مخکي قبل ان يخلق السماوات والارض مخکي د پیدا کي دوه اسمانونو او د مکو نام اسمانون لا پیدا نو زمکي لا پیدا نوي سور او مخکي دا لیکل کړی دی را به 50 الف سنه 500 ذره کاله مخکي 50000 کال مخکي الله دا لیکل کړی دی دې سړې باندې بدام با مصیبت راځي دې سړې باندې بد با غم راځي دې سړې باندې بد درد راځي د پیدائش تاسو مانو د زمکو نه 500 زړه کاله مخکي ښا قال نبی صلی الله علیه و سلم فرمایل وعرشه علی الماء او د الله پاک اغارش په باند پروته چې اسمانونو زمکه نیوی معلومه دا شوه او به خان ارشه علی الماء قران پاک کې امرازي نو د تقدیر مسله دا در せدا چې په تقدیر به ایمان وروړي ولقدر خیره و شره مین الله تعالی خیر او شر الله طرف نه ده فقدرهو تقدیر تقدیر به معنی خامخا دا نه چې زه به تقدیر نه منما تقدیر به ځان لپخپل نه تبه مهنات کئ نبی صلی الله علیه و سلم نه تطوص شو چېردا لیکل شوی دی نبی امه نما مل سلوک نبی صلی الله علیه و سلام بیچ نا عمل بکوه سوچ چد نیکه عمل کئ اغت د نیکو اغلیک اسانیږي ولله ولورکئ سوچ چد بعده مل عملونه کئ ناروا کئ اغته د بعده مل اغچکم لیک شوه د کم منزل ولا مقرر د غی ته ځانور نزدیک کئ دا نرا کچری داتش د دا غشان خبره وسنګ چ د خلکو په دماغو کې دا نبی امه انزه ته ساجتو بیا روزی تساجتو بیا د نیکو کارونه تساجتو حج مری تساجتو زکات تساجتو نداب ارس کو دا کتهه تقدیر منم نو څنګه مانی دا خدای الله حکم دی کنه نو اوم د دکه الله حکم دی چزان مواجنا اوم د دکه الله حکم دی چبل مواجنا اوم د دکه الله حکم دی چ منسکوا اوم د دکه الله حکم دی چ غلط کارونه مکوا سم کارونه کاوا نو چې ته په تقدیر مننم د کم زاینې وی چې د الی کلشوی دی او داسه بکیږي دا ترکم نه نه خبرې کوي خدا خو الله ویل دی دا خو قران ویل دی دا خو رسول الله ویل دی, دی نو دکې قران او دکې الله پاک او دکې رسول الله ما او تاته دا خې خبرې کړې ری چې دا کوي او داسي کړې ری چې دا مخ کوي نو په دې ټولو باندې به با دا نه چې اپ تومنو نب بعدل کتاب او تکفورون ب بعد